د بغلان د عامې روغتیا ریاست وایي چې په دې ولایت کې په کورونا وایروس اخته شوی کس د بلخ په یوه روغتون کې ساه ورکړې چې سن یې له 45 کلونو پورته و. مدني فعالان وایي په داسې حال کې چې بغلان کې د کورونا وایروس 15 مثبتې پیښې ثبت شوي لا هم هیڅ ځای نه دي ځانګړی شوي چې په کورونا وایروس د اخته کسانو درملنه او قرنطین دي پکې وسي. ولایتي اداره وایي ژر به هغه روغتیایي مرکزونه او ځایونه تجهیز کړي چې د قرنطین لپاره ځانګړي سوي دې ولایت کې دي. نور حال د نورګل اندړوار په راپور کې. بغلان ولایت کې یو تن چې تېره اونۍ په کورونا ویروس اخته شوی و نن یې د بلخ په یو روغتون کې ساه ورکړه. د بغلان د عامې روغتیا رئیس محب الله حبیب وایي چې مړ شوی کس دوی له بغلانه د درملنې لپاره بلخ ولایت ته لیږلی و چې تر 45 کلونو یې سن پورته و. رئیس وایي تر اوسه پورې بغلان کې د کورونا کووید 19 15 مثبتې پیښې ثبت شوي دي. ما در 24 ساعت را که سامپلای را که روان کردیم متاسفانه یک واقعه مثبت در 24 ساعت گذشته برای ما گزارش دادند و که مجموع واقعات مثبت کرونا ویروس به 5 تن رسیده و بدبختانه که یک تن از هموطنان عزیز ما همشهریای شهر پلخمری ما به اثر مصابیت کرونا ویروس جان خود. د بغلان مدني فعالان وایي چې په دې ولایت کې په کورونا ویروس د اخته کسانو د قرنطین او درملنې لپاره تر اوسه پورې عامې روغتیا ریاست او حکومت هیڅ منظم ځای نه دی ځانګړی کړی او که چیرې دغه ویروس نور هم په دې ولایت کې زیات شي امکان شته چې انساني ناورین د حکومت د بې پامۍ له امله بغلان کې رامنځته شي. نبود یک محل نگهداری مبتلایان به ویروس کرونا بخصوص قشر اناث، کمبود پرسنل طبی، نبود ادویه ضروری که بعداً فهرستوار خدمتتان به عرض می‌رسد، نبود دستگاه‌های تنفسی، نبود لباس‌های محافظتی برای پرسنل طبی، همچنان برای مریضان و بعضاً پایوازهای ضروری که ممکن از اینا قسمت جای مشخص به خاطر رسیدگی به مبتلایان به کووید 19 یا کرونا در بغلان ما نگران هستیم. د بغلان د والي ویان نظیر نجم وایي چې په دې ولایت کې هڅې روانې دي څو ټول هغه ښوونځي او روغتیایي مرکزونه چې په کووید 19 ویروس د اخته کسانو د قرنطین او درملنې لپاره ځانګړي شوي دي هم په سم ډول تجهیز کړي. به سطح ولسوالی به سطح 14 واحد اداری ما کوشش داریم که مکاتب و کلینیک‌های به منظور مکان‌های قرنطین و تجدید استفاده میشه واره هم تجهیز کنیم. د بغلان اوسیدونکي وایي چې په لرې پرتو سیمو کې په زیاتو کسانو ګمان شته چې په کورونا ویروس به اخته وي، خو نه هم خلک خپلو روغتیایي مرکزونو ته راځي څو ځان معاینه کړي او نه هم حکومت توانېدلی چې د کووید 19 ویروس د وقایې په برخه کې جدي کار دې ولایت کې وکړي. نورګل اندړوال، بغلان.